نن چې موږ دلته د پریس کلب ته راغلي یو هغه په دې وجه باندې راغلي یو چې ستاسو په واسطه باندې موږ دا خپل آواز ورسو چې یا موږ ته پینشنري بینیفیټ او یا زمونږ هغه کومه ډیوټي چې دا د دې سرسالو او د میټرک والاو هغه د بحال کړي موږ دوه صرف دوه آپشنې دي یا پینشنري بینیفیټ چې مخکې درې درې ورکړې دی او یا سرویس بحالي ګورې جی کله چې سویتینو دلته راغلی د 1980 نه 1982 نه افغان کمیشنری په واسطه باندې سفرام منسٹری دا دغه کومله سپورټ به انوشار کوو په 1994 کې کمیشنری تللی دی د هغې نه راپدې خوا د سکولونه بیفیر چلول او بیا جی ټي زیډ او بیا کوک او ورپسې ریفیډ د هغې نه وروسته ډبلیو او بیا آی سی سی او آی ډی آی چلول او زمونږ چې کوم دغه دی په دې کې 150 سکولونه دي په 150 سکولونو کې شپږ سوه شپاړس ټیچران دي 45,000 شاوخوا شاګردان په کې زده کړه باندې بوخت دي اوس دوی دغه ردعمل راوړی دی چې کوم استادان چې میټرک والا او دغه دي 60 ساله دي تقریبا یو اویا تعداد دي 71 او هغه د دې سیستم کې نفري دي موږ وایي چې یا د خلک په سیستم کې پرې دی چې سرویس بحال شي او یا د استادانو ته خپل سرویس پینشنری بینیفیټ پر کې چې دوی خپلو کورونو ته خپل راتلونکي ژوند په آرام تېر